سلامونه درس خبرونه ته خره غلاست ز شاسیه حیایم یو امریکایی ساينس پو ویلی تعلیم د تړلو دروازو کنجی ده نو راځي نن هم یو بل ور پرانیزو د انګریزي شپ لوست ترڅنګ د زده کوچه ژبی باید بچان پیدا کړي کنه نو د دوی نسل بل منځ زی او ټول ژوند په همدې خبرې پورې تړلای دی البته ژبی نشي د بیلابیلو ژبیو تکثر څنګه کیږي د دولسو ساعتونو په ساعت کې د ماسپخین دوه بجې ویل کیږي خو د څلیرشتو ساعتونو په ساعت کې بیا څوارلس ویل کیږي د دولسو او څلورویشتو ساعتونو له مخې وخت یا ساعت څنګه ویل کیدای شي دغه ځګونه د پلاستیکي خځلو په نیولو کې مرسته کوي د خان سیستم د ویالو او سیندونو اوبه څنګه پاکې ساتلی شو جوړ په خیر په دې هیله چې د تېرې اونۍ درسونه مو تکرار کړي وي لوست په تکرار او تمرین کول زده کیږي ښه نو د نن ورځې مهالویش یا تقسیم اوقات کې لومړی مضمون د انګریزي ژبې لوست دی که مو څوک وپوښتي چې سیمه مو څنګه ده څه پکې دي نو انګریزي ژبه کې څه ورته ووایو ستړي مشي زه شکیبا یم او په نننی لوست کې به دا زده کړو چې څنګه په انګریزۍ کې د خپلې سیمې یا ښارګوټي په اړه خبرې وکړو د بېلګې په توګه په انګریزۍ کې دا ووایو چې زما په سیمه کې یو مارکیټ دی There's a market in my town. There's a market in my town. راځه چې دا جمله ماته کړو د there یا د ربط په ټکي پیلېږي ورپسې د to be فعل چې دلته is دی او موږ د s په څیر وایو ورپسې بیا د ټکی او پای کې د مارکیټ ټکی او ان ورپسې د ملکیت صفت my او په پای کې د town یا ښارګوټي ټکی دی There's a market in my town. There's a market in my town. درخه اوس خو په دې پوه شوئ چې څنګه ووایئ زما په ښارګوټي یا سیمه کې یو مارکیټ دی راځئ چې تمرین یې کړو واورئ او تکرار یې کړئ There. There. There's a. There's a. There's a market. There's a market. There's a market in my. There's a market in my. There's a market in my town. There's a market in my town. There's a market in my town. دته مو هم پام شو چې پر ځینو ټکو د نورو پرتله ډېر ټینګار شوی و The, market او town دا درې واړه مهم ټکي دي او ډېر پرې ټینګار شوی و خو پر is, a, in او my دومره ټینګار نه دی شوی دته هم پام وکړئ چې له the وروسته is په is بدلیږي او دا له a سره یو ځای شوی او داسې ویل کیږي the یا زه د مارکیټ په پای کې د تی توری د ان له ټکي سره یو ځای کیږي او د تن په څیر ویل کیږي نو دا بشپړه جمله داسې ویلی شو There's a market in my town. There's a market in my town. راځئ چې بیا تمرین کړو خو دا ځل به یې له پایه پیلوو په یاد ولرئ چې هر ځل یې تکرار کړئ My town. My town. In my town. In my town. Market in my town. Market in my town. The market in my town. The market in my town. There's a market in my town. There's a market in my town. There's a market in my town. Oli, no ostas waile sheche, det sasu kharguti ki market dai. راځئ چې نور ځایونه هم تمرین کړو له روغتونه به یې پیل کړو هاسپیټل هاسپیټل There's a hospital There's a hospital in my town او بیا تمځای Station
Station. There's a station. There's a station in my town. او په پای کې بیا بانک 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 There's a bank. There's a bank in my town. ډیر ښه راځئ چې لږ مو وازمویم زه به د ځای نوم اخلم او تاسو یې جمله ووایئ Hospital There's a hospital in my town. Station. There's a station in my town. Bank. There's a bank in my town. درخه نو تاسو اوس په انګریزی کې د خپل ښارګوټي په اړه خبرې کولای شئ. تر بیا. موږ ټول پوهیږو که ژوي پایي نو باید بچي وزېږي د ژویو او نباتاتو بقا په بېلابېلو ډولونو وي ټول ژوي لومړی زېږېدلي لوی شوي او بیا ډېرو یې بچیان پیدا کړي همدې ته د ژوند کړۍ وایي ټول ژوي د خپل ژوند کړۍ کې بدلېږي خو د بېلابېلو ژویو د بدلون موده بېله ده موږ انسانان دومره نه بدلېږو یوازی لویگو او برنامو یو څه بدلیږي په داسې حال کې چې ځینې موجودات له ودې وروسته په بشپړ ډول بدلیږي لکه پتنګان د ډیرو ژوو پرتله د انسان د ژوند کړۍ خورا ورو ده موږ ټول زړیږو او مړه کیږو خو د ژوند کړۍ هیڅکله نه دریږي ژوی باید بچیان پیدا کړي کنه نو د دوی نسل به له منځه ځي او ټول ژوند په همدې خبرې پورې تړلی دی البته ژوی نشي کولی په ډېرې اسانۍ سره ځان کاپي کړي او بل ژوی پیدا کړي که څه هم ځینې ساده موجودات لکه باکتریاګانې په ډېرې اسانۍ سره په دوه برخو ویشل کیږي او همداسې د ځان په څیر نورې کاپیانې یعنی باکتریاګانې جوړولی شي خو ډیری ژوي نر او ماده بڼې لري نو دوی یوازې هغه مهال نوې کاپي جوړولی شي یا بچی پیدا کولی شي چې نر او ماده یې سره یو ځای شي همدې ته بیا د ژوو نسلګري وایي ماده ژوی له جنسي اړیکې وروسته مینډوریږي حشرات کبان او مرغان بیا هګۍ اچوي د انسانانو په څیر تیلرونکي ژوي هګۍ نه اچوي خزینه خپل ماشومان په خپل بدن کې ساتي تر هغه چې نړۍ کې د ژوندۍ پاتې کېدلو لپاره پوره وده وکړي د خوړو سلسله یا کړۍ ښیي چې بوټي او ژوي څنګه خپل انرژي ترلاسه کوي مثلا واخه واخه ډیر جنجال نه لري لمرې خوښیږي او هوښیار دي ځکه چې خپل خواړه په خپله جوړوي یوازې د لمر په مرسته نو ځکه ورته تولیدونکي ویل کیږي نو واخه اړ نه دي چې څه وخوري خو کله کله دوی خوړل کیږي او بل پلو بیا صحرایي سوی دی چې نشي کولی خپل خواړه په خپله جوړ کړي نو واخه خوري موږ ورته مصرفونکی وایو د ده واخه ډیر خوښ دی او ټوله ورځې خوري ډیر ژوند ښه دی خو دا سوی یوازې خوراک نه کوي دی هم خوړل کیږي زمره یو ستر او ځواکمن ژوی دی چې ډیر غاښونه لري او ښکار کوي په دې معنا چې نور ژوي ښکاروي او خوري خو په حقیقت کې لمر هم تغذیه کوي هغه انرژي چې واخه لمر ترلاسه کوي بیا یې سوی خوري په پای کې زمره یې خوري نو په حقیقت کې پر ځمکه هر څه د لمر په انرژي پایي آن د زمري په څیر ژوي عجیبه ده شاید په غلطۍ مې د کمرې د زوم تڼۍ کې کاغلې وي و خدایا د زمره خو نږدې راځي موږ ټول پوهیږو چې شپه او ورځ څلور ویشت ساعته کیږي خو کله مو په دې فکر کړی چې دیارلسم ساعت کوم دی درس خپرونه د بی بی سي پر سټلایټ د سهار یولس بجې خپریږي او زه بیا د غرمې ډوډۍ په دیارلسو بجو یعنی د غرمې یوه بجه خورم د ورځې د دولسو او څلور ویشتو ساعتونو له مخې موږ وخت څنګه ویلی شو د یوې بجې او د دیارلسو بجو توپیر شته سلامونه
د ریاضی یو بل درس ته مو زه شازیا سنگروال هرکلای کوم. نن دا زده کوو چې د 12 ساعتونو او 48 ساعتونو طریقې لمخې څرنګه وخت ووایو. د وخت جدول او د وخت واټان یا فاصله هم چې مهم موضوعات دي نن یې زده کوو. اوس نو قلم او کتابچه را واخلئ چې خپل درس پیل کړو. لومړی ځل لرغونو مصریانو یوه شپه ورځ په 48 ساعتونو ویشله شي، اوس ترې موږ د وخت بیانولو او ښودلو لپاره کار اخلو. د 12 ساعتونو په ساعت کې کله چې ساعت د غرمې له 12 بجو یوې بجې ته بدلیږي، دې ته د ماسپخین یوه بجه ویل کیږي او سهار په ماسپخین بدلیږي. د 48 ساعتونو په ساعت کې کله چې ساعت د غرمې له 12 بجو د ماسپخین یوې بجې ته اوړي، دې ته 12 بجې ویل کیږي او د ماسپخین کلمه ورسره نه اضافه کیږي. خو په دواړو حالتونو کې وخت له غرمې مخکې نه ماسپخین ته بدلیږي. راځي چې د یوې ورځې ساعتونه د 12 ساعتونو او 48 ساعتونو د ساعت لمخې وګورو. په دواړو کې د سهار ساعت یو شان دی. د مثال په توګه د سهار یا لغرمې مخکې 9 بجې د 12 ساعتونو په ساعت کې او 9 بجې د 48 ساعتونو په ساعت کې هم یو شان دي او دواړه 9 بجې دي. خو کله چې په غرمې کې وخت بدل شي، نو د وخت خودلو او آن بیانولو کې بدلون راځي. مثلا د 12 ساعتونو په ساعت کې د ماسپخین 2 بجې ویل کیږي، خو د 48 ساعتونو په ساعت کې بیا 14 ویل کیږي. خو که هر ډول یې ووایو، بجې هماغه 2 دي. په دې اړه به لږ نور هم وغږیږو. یوازینی شی چې په دواړو کې متفاوت دی، د سهار 12 بجې یا نیمه شپه ده. د نیمه شپې په 12 بجو کې ساعت 0 کیږي او د هغه وخت دی چې ورځ او نیټه هم ورسره بدلیږي. اوس راځئ د وخت دا جدول وګورئ. لغرمې وروسته ماسپخین او مازیګر د 12 ساعتونو او 48 ساعتونو په ساعتونو کې خېچې ظاهري بڼې یو له بل سره ډېر توپیر لري، سره د دې چې دواړه عین وخت خي. د مثال په ډول د 48 ساعتونو په ساعت کې 15 بجې په نظر کې نیسو او د 12 ساعتونو پر ساعت یې بدلو. د 48 ساعتونو له ساعت څخه د 12 ساعتونو ساعت ته د بدلولو یو غړندې طریقه په تیره بیا د ماسپخین او مازیګر لپاره داده چې د 48 ساعتونو له وخت څخه 12 کم کړي. د مثال په ډول زموږ د کارونو په لست کې د مرغاویو د هاوس او باید په 15 بجو کې بدل شي. دا د ماسپخین 2 بجې کیږي. راځي چې د تفریق عملیې څخه کار واخلو. هو، 15 منفی 12 مساوي 3 کیږي. نو دا د ماسپخین 3 بجې دي. راځي چې د کارونو د فهرست یو بل هم وازمایو. پر 13 بجو د فوټبال لوبه کوو. 13 منفی 12 مساوي 6 کیږي. نو دا د مازیګر 6 بجې کیږي. د 12 او 48 ساعتونو توپیر ته خمو پام دی. راځي دلته به لګنور هم تمرین کړو. لطفا د 48 ساعتونو دا وختونه د 12 ساعتونو د ساعت پر وختونو بدل کړئ. که ساعت کې 14 بجې وي، نو 12 ورڅخه کم کړئ. 14 منفی 12 څلور کیږي. نو دا د مازیګر 4 بجې کیږي. اوس له 0 12 کمو چې و کیږي. سمه ده، دا د ماښام 2 بجې دي. خلک په وخت پوهېدل یا د وخت په اړه پوهه درلودل څه ګټه لري؟ موږ د وخت په پوهېدو سره په دې هم پوهېږو چې کله ورځ او یا شپه کیږي، او له دې نه هم مهمه خبره دا ده چې کولی شو خپل کاري او شخصي پروګرامونه تنظیم کړو. د وخت جدول موږ سره مرسته کوي چې خپل ورځنی پلانونه جوړ کړو او په وخت ورته ورسیږو. مثلا غواړو یو ځای ته ولاړ شو، یا یو کس ووینو، او یا یو کار په موقع او وخت سره ترسره کړو. دا ټول هغه مهال کولی شو چې په وخت باندې وپوهېږو او د خپلو کارونو لپاره د وخت یو جدول یا پلان ولرو. که غواړئ د سهار تر 10 بجو پورې د ښار مرکز ته ورسیږئ او باید په ملي بس موټر کې ولاړ شئ، که سفر مو یو ساعت وخت نیسي، نو باید پر 9 بجو د ملي بس تمځای ته ولاړ شئ. په دې شرط چې بس سم پر 9 بجو باندې حرکت وکړي. که نو باید له 9 بجو وړاندې تمځای ته ځان ورسوئ. خانو اوس جدول ته وګوري. لیدل کیږي چې ملی بس هر نیم ساعت کې د ښار مرکز پر لور حرکت کوي.
نو دریم نمبر بس پر 9 بجو سم دی چې وینیسو. اوس نو که غواړو چې تر 14 بجو پورې د سبزابات په کلی کې د خپل یو دوست یا ملګری باخت ورسیګو خپل وخت څنګه باید تنظیم کړو؟ کله ورګاډی لیکه موجوده وي او غواړو چې په ورګاډی کې لاشتو نو کوم ورګاډی بخوي؟ راځئ چې د ورګاډو د وختونو جدول یا محل ویش وګورو. وینو چې ورګاډی په 10:30 بجو او 14:30 بجو دغه تمځای ته رسیږي. موږ غواړو له احتیاطه کار واخلو او هغه ورګاډی چې ژر رسیږي هماغه کې سپارو شو. باید وګورو چې ټول سفر څومره وخت نیسي. زموږ سفر 4 ساعته دی. نو وروسته وخت به کوم وي چې تاسو ورګاډی ته ختلی شئ چې د ماسپخین تر 2 بجو پورې مو د خپل مقصد تمځای ته ورسوي. که ټول سفر 4 ساعته وخت نیسي نو باید تاسو پر 10 بجو ګاډی ته پورته شئ. د 13 ورګاډو مهالویش یا د وختونو جدول ته په کتو سره کولای شو د 9:30 بجو په ورګاډی کې سپارو شو چې پر 14:30 بجو یا د ماسپخین پر 1:30 بجو مو خپل مقصد ته رسوي. یا د 9 بجو او 15:50 دقیقو په ورګاډی کې سپارو شو چې پر 14 بجو او 15:50 دقیقو یعنی د ماسپخین پر 1 بجه او 15:50 دقیقو مو رسوي. اوس تصور وکړئ چې غواړو د سهار په 10 بجو د سمندر غاړې ته ولاړ شو. راځئ دقیقې جمع کړو چې وګورو ستاسو له کوره تر سمندر غاړې پورې څومره لاره ده. که د سرویس موټر تر تمځای 40 دقیقې پلی تګ وي او بیا د ټکټ اخیستل شاوخوا 10 دقیقې وخت ونیسي، یو نیم ساعت هم په ورګاډي کې سفر وي او له وروستي تمځای تر سمندر غاړې پورې بیا په ټکسي کې 15 دقیقې سفر وي، باید 2 بجې له خپل کوره ووځي. راځئ دقیقې جمع کړو. 40 جمع 10 جمع 90 جمع 15 دا ټول مساوي 115 دقیقې کیږي. 115 دقیقې مساوي دي په 2:15 دقیقو. نو باید پر 2 بجو او 15 دقیقو له کوره ووځي. د دې لپاره چې پوه شو د کارونو ترسره کول څومره وخت غواړي، باید وخت راته معلوم وي او د کارونو د ترسره کولو د وخت تنظیمول زده کړو. راځئ چې د وخت یو بل ډول جدول یا مهالویش باندې هم کار وکړو. د یو بزګر د کارونو لست په دا ډول دی چې د هګیو راټولول، د ځمکې هوارول، د تراکتور پاکول او څارویو ته واښه ورکول پکې شامل دي. نو که د هګیو راټولول 40 دقیقې، د ځمکې هوارول 1 ساعت، د تراکتور پاکول 2 ساعته او څارویو ته واښه ورکول 1:30 دقیقې وخت ونیسي، نو څومره وخت به اړتیا ولري؟ راځئ اول ساعتونه او بیا دقیقې سره جمع کړو. 1 + 2 + 1 = 4 ساعته. 40 + 10 = 50 دقیقو سره. نو په دې توګه دا ټول 4 ساعته او 50 دقیقې وخت نیسي. له پخوا مو د وخت یعنی ساعت او دقیقې په اړه معلومات درلودل، خو په نننی درس کې مو زده کړل چې د دقیقو او ساعت په شمیرولو سره څنګه کولای شو د خپلو فعالیتونو وختونه وټاکو او هر کار په موقع او په سمه توګه ترسره کړو. دا ډیره مهمه ده چې موږ خپل هر کار په مناسب وخت کې ترسره کړو او د بریالیتوب لپاره هم د وخت سمه کارونه ډیره اړینه ده. نو د وس لپاره هم دومره، تل بریالي اوسئ. اوس هم د نړۍ لاره او برا په زړه پورې معلوماتي خبرونه. آیا پوهیدئ چې پیشوګانې نږدې 300 د مخ څرګندونې حرکتونه یا اداګانې لري؟ دوی آن له انسانانو سره ځینې ورته د مخ څرګندونې یا حرکتونه لري چې له موږ انسانانو یې له تیره وخته د ژوند کولو له کبله زده کړي. په امریکا کې پر دې څیړنې شوي چې پیشوګانې له یو بل سره د ارتباط یا اړیکو ټینګولو پر وخت د مخ کوم حرکتونه یا څرګندونې کوي. دوی دا کار د پیشوګانو په فلم اخیستو کړی او دای موندلې چې دا ژوي نږدې 206 بیلابیل د مخ حرکتونه لري. په دغو نښو کې انګیرل کیږي چې
پینځه څلوېښت سلنه یې د دوستۍ یا خوښۍ نښې دي او اووه دېرش سلنه یې د غوسې او پاتې اتلس سلنه یې لا روښانه نه دي. له کوچنیو پیشوګانو به لاړ شو دغه لوی پیشو یا زمري ته چې کیمبا نومیږي. دای د ایټالیا د یوې سیمې د سیمه ییز سرکسه تښتېدلی و او د استوګنیزو سیمو پر سړکونو پلی ګرځېده. د دغه زمري لټون دومره اسانه کار نه و، که څه هم دی ټپي شوی و او پلی مزل ورته ستونزمن و، خو څو ځلې تښتېدلی و. د سیمې اړوندو چارواکو د پسې اووه ساعته لټون وکړ او بیا یې د ازمری ونیو. کیمبا اوس خپل کور یا قفس ته لیږدول شوی او هلته له خپلو وروڼو او خویندو سره ژوند کوي. خو بلخوا په دغه سرکس باندې نیوکې دا دي چې ولې وحشي ژوي نندارې ته وړاندې کوي یا ترې کار اخلي. دوی وایي دا کار پر ژویو ظلم دی او ډیرو هیوادونو کې پرې بندیز دی. له خپلو دوستانو او کورنۍ سره په مجلس کې ښایي ډیر پوښتل شوي یاست چې پلانکی یا پلانکۍ څنګه ښکاري یا څه ډول بڼه لري یا یې ظاهر څنګه دی. دا پوښتنې په انګریزي ژبه کې څنګه کولی شو او څنګه بیا ځواب ورته ویلی شو؟ ستړي مشئ، په نننی لوست کې به دا زده کړو چې د یو کس په اړه څنګه معلومات ورکړو. دوه کسان په خپلو خبرو کې د خلکو، مور او ملګري په اړه معلومات وړاندې کوي. واورئ او دې پوښتنې ته ځواب ورکړئ چې د چا ویښتان زیړ رنګ لري. What does your boyfriend look like? He's tall and has short blonde hair. What does your mother look like? She's quite short and has long dark hair. په دې خو پوه شوئ چې د لومړي کس د ملګري ویښتان لنډ دي او زیړ رنګ لري. So let's begin today's lesson on appearance. ډېر ښه، داسې ښکاري چې د جمله کې دوه مهم ټکي دي او دا موږ ته وایي چې موږ د خلکو پر څیرې یا ظاهري بڼې خبرې کوو. دا دوه کسان څنګه د کسانو پر څیرو خبرې کوي؟ دوی د دو ټکی کاروي که د داز. What does your boyfriend look like? What does your mother look like? پرې پوه شوئ، دوی د دو هغه بڼه وکاروله چې د دریم کس لپاره کارول کیږي، داز. په پوښتنه کې کله چې د هی او شی او یا هم ات په اړه خبرې کوو تل د داز ټکی کاروو. Let's work backwards to help with our rhythm. Repeat after me. Does your? What does your? Now let's make it complete. Let's add mother and look like. Mother and look. They have strong stress. What does your mother look like? Oli, ډېر ژر به د تاسو تلفظ یا د خبرو بڼه بدله شي. اوس به دې ته وګورو چې بل کس د پوښتنې ځوابولو پر مهال د هاف ټکی کاروي. راځئ وګورو چې کومه بڼه یې کارولې. He's tall and has short blonde hair. She's quite short and has long dark hair. They say he's or she's. The speaker are using the short form of is. وروسته له دې چې د بی یو بڼه یې وکاروله چې د جمله کې از دی، دې خبرو کې د کس د ونې یا قد په اړه خبرې کوي. موږ کولی شو د خلکو د عمر، د بدن غټوالی یا کوچنیوالی لپاره هم وکاروو. The first speaker says he's tall. The second speaker says she's quite short. هو، همداسې ده. تال یا لوړ، د شورت یا ټیټ متضاد دی. کوایت داسې یو ټکی دی چې مانا یې ده ډېر نه. کله چې موږ وایو کوایت شورت، نو بیا د شارت ټکی له اهمیته کمیږي یا ټیټیږي. ښه، دا خو ټوله خبره نه ده.
موږ د هفته کې کارو چې د ویښتانو اوږدوالی یا لنډوالی بیانوي. او د دې ترڅنګ د سترګو د رنګ لپاره هم کارول کیږي. د کسانو د ملګري او کور په اړه څه وویل چې دوی څه لري؟ راځئ وایو. He's tall and has short blonde hair. She's quite short and has long dark hair. دلته دوی د هاف تکې کاروي چې د ویښتانو په اړه خبرې وکړي. هاز د هاف داسې بڼه ده چې موږ یې له شي، هی او ات سره کاروو. پاموي چې موږ له ویښتانو سره ا تکې نه کاروو، ځکه هغه به داسې مانا ورکوي چې موږ د یوه ویښته په اړه خبرې کوو. اوکی نو، تایم تو پرکتیس. What does your boyfriend look like? He's tall and has short blonde hair. What does your mother look like? She's quite short and has long dark hair. درخه راتلونکو نه به یو ځل بیا په لوست کې نوې خبرې زده کړو. الله مو مل. په سمندر کې پلاستیکي کثافات سمندري چاپریال ته لوی زیان رسوي. د دغو پلاستیکو ډیره برخه د انساني کثافاتو له امله د کانالونو او سیندونو له لارې سمندرونو ته ځي. د ساینس پوهانو یوې ډلې غوښتل چې سمندر کې د پلاستیک نه وي. یوه ورځ د پیرو په ګلاس کې ځګونو ته په کتو الهام واخیست. د بی بی سی نړیوالې څانګې یوې ډلې امستردام کې یوه کانال ته ورغلي وو چې د لویو ځګونو خنډونه وګوري. دغه ځګونه د پلاستیکي خځلو په نیولو کې مرسته کوي. تاسې زما شاته زموږ د ځګونو د خنډ سیستم د ځګونو پرده وینئ. موږ فکر کوو چې په حقیقت کې زموږ سمندرونو ته د پلاستیکونو له ورګډېدو وړاندې دلته د اوبو په موجونو کې د پلاستیکونو د نیولو وروستی فرصت دی. له دې وروسته خو بیا سره خپریږي، خو په آخر کې به په ټوټه ټوټه کېدو پایل وکړي. امستردام 150 کیلومتره کانال لري او ډیر پلاستیکونه ورلویږي. اختراع کوونکي وایي چې د پلاستیکو د خنډ سیستم د سمندر ته د ورګډېدونکو پلاستیکو شپږتیا سلنه مخه نیسي. نو تر اوبو لاندې زموږ اساس یوازې د رابر ټیوب لرو، او بیا موږ پر هماغه رابر ټیوب فشار راوړو. بیا د ټولو کوچنیو سوریو له لارې د هوا کوچني ځګونه د سطحې پر لور راپورته کیږي، چې پورته یو جریان رامنځته کیږي او کولی شي پلاستیک سطحې ته راپورته کړي. له هغه وروسته د رانیولو سیستم پر لور لیږل کیږي. موږ د بوتلونو، پیالو، د خوړو د لوښو ټوټې او نور ډېر پلاستیکي شکمن شیان ګورو. د سټیروفوم ډېرې کوچنۍ ټوټې په حقیقت کې هر چیرې شته. یو پمپ د پلاستیکو پر وړاندې د خنډ سیستم 24 ساعته فعال ساتي. له هغه وروسته ټول توکي د ښاري کثافاتو د پاکوونکو لخوا راټولیږي. موږ درې کښتۍ لرو چې شاوخوا ګرځي او هر کال 240 تنه پلاستیک راټولوي، خو موږ په اونۍ کې 4 ورځې هرې خوا ته نه شو پسېتللی. دا یوازې هغه ځای دی چې هر هغه څه چې له موږه پاتې کیږي همدلته به فلټر کیږي. روان کال په پرتګال کې د پلاستیکو د نیولو ورته سیستم یو پلان جوړ شوی. دوی به خپل د پلاستیکي کثافاتو مخه نه نیسي، خو د ستونزې د کچې په معلومولو کې به ورسره مرسته کوي. د نن ورځې درسونه همدومره و. تکرار یې کړئ، خپرونه بیا بیا وګورئ چې یو څه ترې زده کړئ. تاسې کولی شئ درس خپرونه د بی بی سي پښتو پر فیسبوک پاڼې، یوټیوب او ایکس وګورئ. هره ورځ د دې خپرونې بیا ځلې لیدل د بی بی سي پښتو راډیو او د افغانستان د سپوږمکۍ یا ساتلایت خبری کانال بی بی سي نیوز افغانستان له لارې لیدلی او اوریدلی شئ. بله اونۍ مې همکاره ملایکه احمدزی تاسو ته نوي درسونه لري. تر هغو د الله په امان، خپل درسونه ووایئ.